دلوی او بخون که خدای پنامه. ملاله خارتزی لیکوال شنون دیوید جباره ده درخت دانش کتابتون جبارون که محب و رحمان محب. پیوکلی که ده ملاله پنامه یو ورنجله یو سیدله. یو ورز ده اغی پلار باید ده کار لپاره نگدی خارت تلله و. هغه هیڅ کله له کلي بهر نه ووتلی. هغه وپوښتل، پلاره زه له تا سره راتلی شم؟ د ملالۍ پلار وویل، خو ملالۍ که راشې لا به ښه شي. ملالۍ او د هغې پلار د میلی بس ته وختل او له څو ساعتو وروسته ښار ته راورسېدل. ملالۍ د موټرو له لیدو څخه خوند واخیستلو او له نږدې یې به ورته کتل. د هغې پلار د هر ترافیکي څراغونو معنا تشریح کوي. هغه ملالۍ ته وویل، سور څراغ معنا ده چې ودرېږه، د ژیر څراغ معنا ده چې ورو شه، او شین څراغ معنا ده چې ځه حرکت وکړه. ملالۍ څلور ټایره جیپ، دوه ټایره موټرسایکل او درې ټایره ریکشا ولیدل. هغې غټې لارۍ او واړه بایسکلونه ولیدل. هغې یو سور رنګ تراکتور، یو سپین وړوکی بس او یو شنه ریکشا هم ولیدل. یو زیر د ښوونځي بس، د پولیسو یو آبی ګاډۍ او یو تور موټر. ملالۍ وپوښتل، پلار جانه دا د چا موټران دي؟ د هغې پلار ځواب راکړ، په نیپال کې په سره پلید کې سپینې شمارې شخصي موټرې دي او پر سپین کې د سرو شمیرې دولتي موټر دي. په تورو پلیتونو د سپینو شمارو لرونکی موټر عامه موټر دي او په زیرو پلیتونو باندې د شنو رنګو شمیرو لرونکی موټر د ښار د شورا یا د نورو سازمانونو موټر دي. وروسته له هغې چې دوی له نږدې ډېرې موټرې، لارۍ او بسونه ولیدل، د ملالۍ پلار وویل، ملالۍ راځه چې یو تکسی ونیسو او په ښار کې چکر ووهو. فقط لږ څه وروسته د اطفایې یو لارۍ راغی چې لوړ غږ یې کولو او تر شا یې یو امبولانس و. یو امبولانس روغتون ته د ناروغ کسان په ډیر چټکۍ سره بیایي. نور موټران هغې ته لار ورکوي او یا درېږي تر څو چې امبولانس مخکې شي. کله چې امبولانس تیر شو، د ملالۍ پلار وویل، هیله لرم چې روغ اوسیږي. بله ورځ ملالۍ او د هغه پلار یوه میلې ته ولاړل. ملالۍ یو کشتۍ او یو لیر وچراوه چې د ماشومانو لپاره وه. بیا د ملالۍ پلار هغه د هوایی ډګر لیدلو لپاره یورله. هغه د الوتکو او چورلکو الوتنې ولیدلې. ملالۍ په بیرته راتګ کې په سړک باندې بلدوزر او کرینونه ولیدل. ملالۍ پلار هغه ته وویل، بلدوزر د سړکو په جوړولو کې مرسته کوي، کرینونه د کورونو او پلونو په جوړولو کې مرسته کوي. بل سهار ملالۍ او د هغه پلار یو ریکشا کرایه کړه چې د بس تر تمځایه یې ورسوي تر څو چې بیرته کلي ته ولاړ شي. ملالۍ د ریکشا له سوارۍ خوند واخیست. ملالۍ فکر وکړ، کله چې بیرته کلي ته ستنه شم، ملګرو ته مې به د ټولو لیدلو موټرونو په هکله ووایم. ملالۍ ډیره خوشحاله وه. پای. موږ په درخت دانش کتابتون کې ډېرې ښکلې کتابونه او کیسې لرو. تاسې کولی شئ چې له www.ddl.af څخه لیدنه وکړئ او دا کتابونه هلته ولولئ، واورئ او دانلود کړئ.